Assalamualaikum. Aw stole mashe. Wakil khanima. Da waqti da America New York ayalat kima. Aw New York ayalat da Staten Island misimina Brooklyn ta warade kima da Verrazano Bridge da lari. Da Verrazano Bridge de da pa America ke haga bridge de kam chi po kanul sawa da shpeta me lasiza ki jol shwe de. Aw da wo iliki ki da bridge kam de da pul. Da dwa chata de da pulo. De de ta zo waqke de Verrazano Bridge wata ki Verrazano nume wala zaka yekhe de de la de bridge la de pul la چې دا د ورزانو هغه تند ورزانو هغه تند څوک چې د یورپ نه په 15مه پیړۍ کې 15مه پیړۍ کې یعنی 1500 کې راغلی او دا موږ په لوور سیکشن کې روان دا پول دوه چته دی موږ په لاندنی چت کې روان یو لوور ایریا کې منهټن ته دغه ته بروکلین ته ورړی ګو بروکلین ته ورزو بیا بروکلین کې تاسو ګرځوم لټل پاکستان تم تاسو بوزم خو دا پول چې کم دی نو موږ لاندې رالو په نولس سوه څلور شپېتم کې د پبلک یا دغه دپاره کولو شوی و دا څه نومې دی د ټرافیک لپاره دوه چته دی دیارلس لاینه دي پکې دیارلس لاینه مطلب دا درې دا درې دغه او بیا دغه شان د پاسه چې کوم دي نو هغه هم دغه شان دي سوه لاین هغه دي نو دیارلس کتاره دي په دې کې دیارلس کتاره کې ګاډي ګرځي په دې کې دی پل باندې او دا پل چې کوم دی نو په تاسو مې څنګه وویلې د ورزانو په نوم جوړ شوی ورزانو هغه تنه څوک چې د یورپ نه امریکا ته راغلي لومړنۍ تنه څوک چې نیویارک ته راغلي دا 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 چې کوم دی کومې اوبه دي نو لوور منهټن بے او اپر منهټن بے او اټلانټیک اوشن دا د هغې اوبه را یو ځای کوي او دې پل ته چې کوم دی نو موږ په لاندې رالو په کار دا چې ما تاته خیر موږ به لاندې هم درېږو هغه ځای کې به تاسو ته وښیم په دې اوبو کې چې کوم دی کنټینر هم تیریږي او کشتۍ په کې هم تیریږي که نه کیسر کیسر را سره ناست کیسره ورزانو برج ته خو روغ تو بالکل نو ور روان یو لاندې ورکوزیږو کله چې لاندې ورکوشو نو په دې باندې ټول هم دی ما تر خیال $10 دی کوي $10 د یو ګاډي نه اخلي چې په تیریږي را تیریږي نو ته به د خپل خیړ اخته نه ورځي هغه ته توقع کېږي نه 0.7 مایل کې به مونږ بیلټ پارک وایخلو که نه د فکر نه اوس بس هم دې لاین کې دې قطار کې ځه غریبې دی قطار کې ځه کیسه چا نه نو کنه خو په نه درغلی که زه نه برابر دغه مخامخ کته دي د ښکاری د منهټن دی کنه اخو منهټن دی او وګوره بل کشته ولاړ دی هغه وبو کې ته به سم دغه دی خیرات دی د کشته نو مونږ بلاندې ورکوزی کو دغه لاندې هایوی ته ورکوزی کو کته ښکاری مونږ په دویم چت کې په لاندې چت کې د ورزانو برج او ورزانو برج دا ویل دا 15 کال کې دا پل جوړ شوی دی دا د وبو د ستنې تقریبا دی ویل کې 100 میټره بار دی د وبو نه 100 میټره بار دی کنه 100 میټره سوچ کوي نه چې اوس په سوري چلو 1500 فوټ خو به کم سے کم نو او دا تقریبا نږدې یو میل اوږد دی یو میل مطلب دا دی چې یو کیلومیټر یو نیم کیلومیټر دی دا پل اوس موږ دا لاندې ورکوزیږو ورزانو برج دا مې تاسو ته خو دا یو مانومنټ دی یو تاریخي پل دی چې د ورزانو کوم چې د یورپ نه تن راغلی دا هغه په نوم باندې جوړ دی او دا سټیټن آیلینډ بروکلین او نیویارک چې کوم دی نه دا یو ځای کوي موږ به سیده ځو کنه موږ به سیده ځو ښه د خیره دی ویلو غلط نشي نو بس دغه یو لار ده فکر کوم لار رانه خطا نه شي موږ دې شي باندې روان یو کیسر په موبایل کې نیویګیشن لګولی دی او نیویارک یو او صحیح یو ښه کیسره لاندې ورکوزیږو نورې خبرې اترې به کوو خو ما تاسو ته ورزانو برج خو موږ به مو به بره لاړ شو نو خو لاندې رالو برکه ګاډي چې راکوزیږي نه هغه تر ورکوزیږي سیده بزو کنه 0.3 مایل کې I-278 باندې روان یو فاسټر ایوینیو ته موږ کونی آیلینډ ته ځو کونی آیلینډ هغه ځای دی چې چې وړوکې پاکستان هم ویلي وړوکې پاکستان ته ولې ویلي کېږي هلته اوسته ویم په بل ویډیو کې چې هلته ورورسو ښه نو اوس په دې وخت کې مونږ په های وی روان یو ورزانو برج نه راکوشو او دی خو هم را سره ګاډي روان دی خیال بکو احتیاط بکو دلته سړکونه ډیر زیات خراب دي کیسره نه سړکونه خو ډیر نه دي سلا ها دې باندې رش ډیر زیات رش په ډیر وي ها نن خو ډیر خاور ده ها موږ هغه کې نه شته کنه ورزانو برج په دویم چت کې راغلی لاندې چت کې مولور برج کې راغلی انا د ورزانو برج په اړه خېګو تاسو چې کوم شیزونه خېمه دي مقصد دا دی چې تاسو په دې باندې نور ریډینګ لوستل په کول شي کنه ولولې چې او دا مشران وایي چې ګوره دا د نور خلکو نه خلک زده کړی کنه دا شیزونه چې مونږ د کوم ترقی کړه دا یا د کوم ترقی شوه دا یا کوم دي شیزونه جوړ کړی هغه مونږ زده کول شو کیسه ته په دې اړه سوي بالکل دا صحیح خبره ده چې دا کوم خلک ګورینو
داغو په ذهن کې به یو آیډیا جوړیږي او نیکسټ ټایم کې که دغه کسان مطلب دا دی سیاستدانان شي غټ افسران شي انجینران شي نو هغو ته به یو ښه آیډیا ملاو شي یاره به څنګه کار کول پکار دي ټول خلک یو شانتي نه وي که نه بالکل ښه خلک هم پکې نو زه وایم چې دا خو بس ډېر ښه معلوماتي پروګرام دی په شرط د دې که ته نور شیونه ګورې نو په دې باره کې معلومات وکړې نو کیدای شي چې نیکسټ ټایم کې دا تا ته ډېره پیدا هم درکړي ټرکونو مینځ کې رالو کې اثر نه مطلب دا دی چې دې سره خلک دا خبره پوهان دا هم وایي مشران دا هم وایي که ستا یو دښمن دی او هغه دښمن هم چې کم دی نه هغې کې څه خوبي وي نه خوبي دې خپله کا ہے نا ښې خبرې خلک د خلکو نه خپلي نیویارک یو ډېر زوړ ایالت دی زوړ ښار دی که نه ودانۍ پکې هم ډېرې زیاتې زړې دي سړکونه مطلب دا دی که دا سړک دي بندي مطلب دی کې کار هم کوي نو پوره ټرافک وسره جیم شي ټول داسې په هوا کې جوړ شوی دی هوا کې مطلب دا دی دا ګورم موږ په هوا کې روان یو لاندې که دا پل دی بیسیکلي خو تقریبا دا پل چې کوم دی دومره اوږد دی چې په میلونو دی په ډېر دا ګوره بره هائی وے ته تاسو ګوره دا بره هائی وے دی څه چې بای پاس ویلې کېږي که نه نو ټول تاسو ته به ښکاري زه به تاسو ته وکړې دی خو کیمره راته هم تاسو ته به سړکونه مخکاره شي او وریځ هم دا مخامخ دغه منهټن دی که نه فکر کوم بالکل منهټن دی موږ اسمان ته نیولې موږ وایو منهټن دی وریځ ته دا ګوره تاسو دا ګوره لارې کوڅې دي که نه دا تاسو ته به دېخوا ښکاري تماشې کوئ موږ لکه سړی چې کوټې نه لاندې ګوري هر څه ورته ښکاري موږ ته هم داسې ښکاري نو بروکلین ته داخل شوي یو که نه کیسر نیویارک په 15 برخو کې تقسیم دی منهټن بروکلین کوین سټیټن آیلینډ لانګ آیلینډ او دغه شانتې نو دغه 15 برخو 15 بوروز ورته وایي که نه نو په 15 برخو کې تقسیم دی منهټن نه ګیر چاپېره اوبه دي او دغه نه چې کوم دی نو څه یو ته دا منهټن نه ګیر چاپېره اوبه دي بیا دغه شانتې بروکلین کې چې کوم دی نو مکس کمیونټي دي خلک پکې پاتې کیږي پکې موږ تاسو بوزو به کونی آیلینډ ته او کونی آیلینډ چې کوم دی نو یو وړوکې غونته ځای دی وړه جزیره ده او هلته کې ډېر زیات پاکستانیان پښتانه افغانان پاتې کیږي او ورته وړو لټل پاکستان ویلې کېږي وړوکې پاکستان ورته وایي لټل پاکستان ورته ولي ویلې کېږي یا به تاسو ته وایم په ویډیو کې به ته خیمه چې لټل پاکستان ځکه چې هلته کې تاسو ګورئ نو کمترې ډېرې زیاتې دي هلکه هلته کې نه یادم دلته پرې کوټو ناستې دي هلته کې پاکستانیان تاسو به څوک په کم دی نو په خپل کمیز پرتو کې ہے نه مطلب پاکستان کې چې کومې جامع خلک اچي یا چې کم دی نو صحیح وته بورکو کې پړونو کې خلک به وینې وړوکې او دا هلته کې کون یې لینډ کې هلته به تاسو پوځم نو سټے ټیون که نه دا خبره ملګري سره پاتې شي هغه د کوټو د پاسه دا انټي نه یخري داسې دغه پیپونه یې کړي دغه باره چې ښکاري ته به مخکې ګوره کې سره پراسپیکټ ایکسپرس وی ته به وګړي په څنګه نه همدغه هائی وے ته به وړړي وو ورزانو برج مې راوستلې او ورزانو برج ما هم څه یونه لیده خو خیر بیا هم دته په بله ویډیو کې هم دته خیمه تاسو موږ سره مل پاتې شي ښه نو موږ به دا یو اگزیټ زه فکر کوم چې دا لاره به اخلو دې ته به ورکوزیږو خو دا نیم میل به ته لار پاتې ده مخامخ منهټن دی څه چې د امریکې زړه وایي د امریکې د نیویارک ایالت زړه ویلې کېږي که نه د دې نیویارک ایالت مخامخ د ودانۍ چې تاسو ته ښکاري دغه منهټن دی دغه ځای ته هم تاسو بوزم خو شپه کې هم بوزم تیاره کې هم بوزم او بلکې یو پیره مې بوتلې هم وي ټایم سکوئر ته مې بوتلې وي نو نن به ما غوی خواله بوزم غوی نه دی دغه واله غوی له مې خواله بوزو غوی د پاسه به کېږي تصویر به پې وباسو که خیر وي ډېر رش نن موقع ده ګوره موږ به دا اگزیټ اخلو دا لاره به اخلو ابا در ټولو خلکو کوټې ښکاري که چا په سپیا کېږي دي غمره ده ښکاري کلي کلي خیال کوو کې سرخه دا خبره ته خو تکړه سړی ډرایوینګ کې خو موږ ګوره دومره تکړه نه یو وګورې داسې به راتو شو اوس به داسې کوو آبادی ډېره زړه ده که دې خیال کړي کیسر آبادی ډېر ډېره زیاته زړه ده کوم زړه چې ختمیږي بیا نوې سازیږي کنه دا خو ده بالکل نو ګوره دغه ته جالونه لګو دي کې کار روان دی او ټرک راوت 27 او دغه کیسې می سي دي نو او د ښار په دې روډ باندې ډېر زیات راشي ها بس دا نن بس د کنن بس او سبانه ورځ ته چټي راځه ته کنه ځکه نو چټي ورځ ده نو بس مونږ له ګریلیکس روان او نو بس پدغه مطلب دا چې په دې باندې ته خود ته ډېر زی راځي کې سره او خو ډېر زم راځم نو دا دا خو ډېر مطلب دا چې اوس دې خوشاله مې چې دارو بس خالي و او کنه راشته غور زمام ساډو بیږي د درې ورځې مسلسل سفر کول شم یا بل مت غور روانو صفو چې کله گاډي ودریږي راش جوړیږي بیا غا فن نه کوي نه پانی د ګورګونی ته کار بل دې ته کیمرې ملګری دې او کنه تصویر دلوبه
پولیس نہیں کنا اوا او تا غلط ور ٹیک کو یا تیز لاڑ یا مطلب دا ریڈ لائن دے کراس کو ہاں نو پرچا دا پرچا تصویر وہ استلے او تصویر در پسی پاپا کی راولی گی ہاں ہاں تو چے کافر جام تا نوں دے ڈریسنگ معلوم دے ہوتن کی دا گاڑے او گاڑی نمبر پلیٹ او دا شوز نہ جکم دینو ادل نوٹ کی کرتا تصویر دے ضروری ہاں کرتا تصویر ضروری کی بس اس نوں پسی پیسے راولی بیا والا پیسے راولی تا سچ دا شی او ما سوپری شو زک سر ورجینیا نہ زک لے گا ہاں واشنگٹن تی پیرا تری مو پارچے را پسرا ولی دا ہاں مست تا کنا تری بس مست تا کنا وے ورجینیا ترا شام تز ما تا ٹکٹ رایا شی بس لو نہیں کی اڑا دینے کی ہاں کم تاری خیڑی ری دل تکی او بس اچ کم جے کی امن یل تکم تری کی کم جے کی امن یل تکم تری وی مطلب دا جی دلتا امن دے خلق شتا سیر کوئی درو نہیں استو ذا خیر دیس خبر انا خودی باسی من کم خپل گاڑ راوت گا مالک پسی بیول لی او مالک پوی شکار پوی شو سرا من بک سے مدا دا اوس زبر هم دیزه کی دونه واخل میجات سو پور ز خپل زیات اور سم دلار ډیر زیات مصروف هم دا بیزیم دا ودار اشاره پکیم شروع شوی دا تاسو بوزم کونی ایلند تا کونی ایلند د پارا التبا تا خیمه ګور دی عبادت او ګور دا کورونه دی زړه آبادی دی زړه آبادی دی کنه دا وسونه زړه آبادی د سلو کال یو نیم سل کال بالکل دا چې غوی کم سے کم کیسر کدا سنینو همدا شانتی دا بدینم ډیر فقانی فقانی به کنه ها کاکا خورا تا بد بدو کتلی مالا ویڈیو ما جوڑا ما خطال نا جوڑا رو نما تو زمان کمری ما خطر آلی مارا کمری دا ما خینا خواش مون گوزا دا وڑو آگا کارو گو آج تا ما خطال تزوین نیست تو زمان کمری ما خطر آلی ما کمری نیولی را دی ودانو دا دیر گراند زیم دے که سر دلتا که چی خلق پاتی کی گنا دا دلتا چی یو کمرا کور اخلین تقریبا سا 2000 روپے دی کم سے کم انا 2000 ڈالر دی ڈیر کلا 2000 ڈالر دی روپے نہ روپے ہو وشے نہ دا خبر اچ او 500 ڈالر ہم نے دی انا خو دا خبر اچ 2000 ڈالر دی ہم با سکو خو بتاوی گو ہم لا خو نہ تاوی ہو مار زان لگ رہا جی زان دی وتن جی کا سی پے اشارہ ودری دو ایونیو سی دا دا کنا اوشن پارک ہے من روان یو دا دا سو کا بھان روان دے سو کر روان کما کپڑوں کے دا گورا کمیس پر تو کی کم نو کا کار روان دے خمدیدار تو پے ما چولے دا دلتا بڈیر دی ہوئی پختانہ بہ ہوئی افغانان بہ ہوئی نی پاکستانیان بہ ہوئی نی پنجابیان بہ ہوئی نی بنگالیان بہ ہوئی نی کنا او دی انڈیا سا تعلق لرون کی ہندوستانیان بہ ہوئی نی منس کروان دے او منس کروان دے سوچ دے مچ جمعہ تروانی تے جمعہ تو نم ڈیر دی کنا دے علاقہ کے نو کیدیش جمعہ تروانی او مام پک شے کی ہوئی نی نرا سر کے سر گوڑے ڈرائیونگ کی ڈر زیاد خوشحال ہے ما ڈیر مودہ پاس چھ کم دے سولو پر سیٹ بانے کی ناستہ ما انا او کنا واستا ٹریولم سیوا دے سپورن سیوا دی کنا بس ما فرا تھا نیو واشنگٹن او انا خلق کو گلی کی وی تا چ کم دے واشنگٹن او ورجینیا او ڈی سی نا او میریلینڈ نو نو واتے خدا پتہ ہو دیش چ واشنگٹن سمر لوی دے او ورجینیا سما سمر گھنٹے سفر کرے دے اچھا کر زمرا کر زما کنا ا دا گرزی تو خو سٹیمنا غواڑی پیسے غواڑی کنا او مو خو بس خبر چې تاسو په مینه باندې منډه وخونو د خپل ملګرو څوک چې مو سره مینه او بیا هم دا غي باوجود چې کم ده خوشحالي ګرنه نه نو په کوم ځای باندې خوشحالي خپل دا بده کم ده نو یو کس د بل ملګري په پوسټ باندې کامنٹ کړو هغه بل ملګری جورجیا ته تر او تی شکر دې چې تا وکیل خان د ورجینیا نه وروته مې ته ته دا اوس دا پته دې چې جورجیا ته تر 12 غنټه سفر کړی دی هغه په هاي وے باندې سه لوکل لار باندې نه هغه په موټر وے تر روانه 12 غنټه سفر کې 100 کیلومتر دی وی غنټه پر افتار روانه اور سپیڈ دل اخی مخام خو نه کم سړی چې تیزی هغه پلاک تصویر واځي کیمرې تو ګوره کیمرې موصل نه دی لګولې 25 کرا نه موږ مسلمانان خلک یو صفه هر څه اصول باندې برابر نه مسلمانان نه موږ پیسو تجبورو نه اه پیسې د موږ سره نه وګوره نو دا ګاډي ته دا چولې راشم ډیر زیاتې دلته ګاډي وی ډیر زر خرابېږي نیو یار کې یا سره دلته کې بی مال ګډه رضیتا چې او بل دې سپیډ کینګز یو مال ګډو چې واوري شروع تاسو کې دام دا خو په کرا کور ټوپه چولې دا خدا دلته چې کم دینو د دغیزیان خپل کمیونټی دا د يهودو ګنا يهودان چې کم جويش چې کم وي اغه ځان له کمیونټی دا وغي ډیر دا بلډینګونه چې تاسو وینئ ګنا دې کې زیاتره چې کم دین دغه خلکو دي
د دوی په دغه کرایګانی وته راځي نو وکیل خان یو خبره په تبله هغه ماشومان روان دي ګوره چې کوم د يهوديان یلته مسلمانان څخه ډیر زیات چلته د حلال او دغه دغه بین دغه شی کوي کنه او دی هغه شاندې خوراکونه حلال خوري دغه نو په دغه وجبانه دی چې کوم ځکه بس يهوديان یو بلغه علاقه لګه صفای د نورو علاقه او امنم پکې وي امنم پکې او بس نو وي اسی بے ضرر غونډه کې خلک دی نو او دی خپل کې دی بار چا سره ډیر لین دین هم نه کوي لین دین مطلب دا دی ودونه خپل کې کوي یو تسړی وی چې یاره کم دین هغه د بل مذهب سره تعلق ذاتی او ته چې زه يهودي جوړېږم دا غشي پکې نشتا دی نور خلک اکسپټ کوي نه مطلب دا يهودي چې وتن وی نو هغه پیدایشي وی دلته يهوديان چې کم دین هم خپل اکثریت سره دی دې علاقې کې او دا بلډینګونه ودانې بزنسونه د خلکو دی کنه د دوی دی وی وی په خوانه راغلي دی کله چې دویم جنگیزی مو یادغه شانتی چا کېدل هغه وخت دی راوست دی خلک دلته کې او دلته کې ډیره شوی دی بس هغه دلته کې د اسرایلو نه چې کوم راوست دی کنه راغلي دی چا سیاسي پناګانې غستې وی هغه وخت کې چې جنگ روانو کیسې وی موږ به داسې تاویګو دغه چیندخ گاډي پسې مطلب جوب پسې کنه دا چیندخ وطن مې خیر دی نو زه پوره چې موږ خپل ځای ته نیو رسیدلی تر هغې پورې به زما دا ویډیو تاسو سره روانه وي جاري به وي اشاره هم سره شوه اشاره سو پورې کولاویږي نو خبرې ترې کو نورې دا بلکې موږ ته خلا شوه کیسر ما دلته کې چې کم دی نو په نیویارک کې د خپل ژوند څلور کاله تیر کړي دي که نه سیده لړشه څلور کاله مې تیر کړي دي او زه چې نیویارک ته راغلی وم نو زه اتم کې وم اتم کې وم او دولسمه پورې سبق ما دلته ویلې زه باغ سکول هم تاسو ته وښیم میری بروکټرم های سکول نه ما ویلې بروکلین بریج سره خوا کې دی هم به پاتې کېدو مینهټن کې بیا به دلته زه د ایکونی آیلینډ ته سودا لا راتلم نه دلته یو سټور و سیون ډیز نوم یو که سیون ډیز څه کیسه نوم یو هغه به د اردو سپیکرو پنجابیانو بلکې پنجاب سره تعلق ساتو نو ما ته غار سری کال کېږي خو هغه وخت کې دلته داسې رش نه ده اوس چې څنګه رش دی دا زه د کال 1999 خبره کوم نو هغه وخت زه اتم کې وم نو زه خپل ملګري ته کال کوم چا پسې چې موږ راغلي دا وینې د تاسو چې وینې دغه کیسې تاسو وګورئ ټول مخامخ به تاسو هغه زیړ ټرک کې م ګرځوم جایرو کینګ دلته کې اوس صحیح ته ټلیفون کو خو که صحیح ټلیفون اوچت کو که نه نو دا موږ کونی ایلینډ ته داخل شي دلته م ګرځوم په بله ویډیو کې او دې ځای کې به زه واخلم اجازه تاسو چې چېرته هم یې بریالي اوسئ خوشحاله اوسئ او د لوی الله په امان.